Zubara Zuma, Lumbi Pajastam, Diantoski. The Tagima, Aval Zaskam, Davatoski. Chimalum Bunis Kalikana, Mato, Star Apply and Nanishiskali. The Jolly Pahaba and Napagin. Uskala Pahasham. The Matku, Zam Kurta. The Pumasar Matbuza wasn't to Baba Havakam. मैं गुस्सा मार तो 10 जमाना प्लान खबर या कोना उस कंस्ट्रक्शन बाबा तो मंजूर लूरा बांधे सर मात को د منظور د لور دا جرأت زما په خیال نویدا د منظور د راته په سر خېږي خلک بچو له تربیت ورکي خو لکه دوی ته دا پته نه لګي چې دا سره د چا په ذمت کړی دی لالا دا غریبانان خلک دي دوی ته چې څو نه وي نو دوی بیا په سر خېږي په سر نویدا کیسې مزه تا وا راځه خبره وسه په میدان کو راځه مصطفی ته دلته کېنه او مون پېښه او هغوی پېښه ماشاءالله دا کال می دا فصل ډیر خشته روان دی ان شاء الله دی په لبر لدی نستی غوسی نستی ابو د یاسین تصویر سر مات کو یا د خدای باندې دا د څه چلو کو هغوی خو جمدي خلک تیری موږ غریبانان یو هغوی د زور خو موږ نه یو کامران څه شو ما ته پته نه لګي راځه بچی کور ته بچی په دشمنۍ دې واړولم خو الله دې راله خیر راکړي راځې تا کور ته ورسوم نویدا دا هغه ځنګل دی چې د دنیا ټول مغروران په دې ځنګلو کې پراته دي خو د دوی څه خیال دی چې زما په زوی به سر مات کړي او دوی به ما نازارې تڼۍ وګرځي دوی سره به هغه عمل کوم هغه ولې چې دښمني موږ ته د پلار نیکه او میراث پاتې شوی دی میراث لالا ته هېڅ غم مه کوه که یو ځل خدای په ګوتو راکړل نو ژوندي یې دله په چونه کې سېزم په چونه کې الله به خیر کړي راځه راپسې کامرانه بچي لږ ویښ ګرځه ځکه چې زموږ دا دشمنان ډېر زورور دي او موږ ډېر کمزور یو دشمني خو موږ د الله نه نه غوښته خو چوس را په غاړه شوه نو ښه په نره به یې پالو په نره هېڅ پروا مه کوه لالا چې مخې له راغلل دا قوه خبره ده چې هغوی زورور دي او که موږ زه چې ځو راځه کامرانه بچي لارې بیلو ته په دې راتاو شه او زه په دې راتاوېږم خو ډېر په احتیاط ځکه چې دا پلار په نیکه دشمندار دي او موږ ته اوس را په غاړه شوه ځه ډېر بچ بچ وګرځېدې بچو خو نور به رانه داسې کوله او تانې ونه ګرځې پرو نویدا څنګه سره زوړې کیسه شروع کړه کیسې مې سي پیدا په سر مې اور بریږي اور پورا اوس کړي په غاړه کې دومره زوري نو را دي شي او ستا تپوس ته زمانه وکړي ځه نویدا
نه بچی بدل خو بدلم خو دوی به ټول عمر یاد ساتي ځکه چې زما د ګل په شان وروره په وینو رنګ بنګ که رنګ بنګ پښتنو تاسو ته وایم په وړو وړو خبرو داسې خط ته مه ځئ چې پکې د ګل ګل شان ځوانان تورې خاورې شي